بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله. نن موږ تاسو شروع کوو د ASP.NET MVC څخه. ASP.NET MVC څه شی ده او د څه شي له خاطره استفاده کیږي. مخکې موږ وویل چې ASP.NET د ویب ډیولپمنٹ له خاطره استفاده کیږي. اوس وایو چې یعنی موږ ویب اپلیکیشنز پکې جوړو، ویب سایټونه جوړو آنلاین. نو ASP.NET MVC څه شی ده؟ آیا ASP.NET MVC د سکراچ نه جوړ شوی ده، انډیپندنت ده او که نه ده؟ نو موږ تاسو نن وایو چې ASP.NET MVC استفاده هم د ویب اپلیکیشن له خاطره، ویب ډیولپمنٹ له خاطره ده. چې نن به موږ تاسو ایکسپلین کوو چې کوم فیچرز لري او کومې ځانګړتیاوې لري چې موږ هغه ویب ډیولپمنٹ کې له هغې څخه استفاده وکړو. نو ننني درس کې به موږ تاسو وایو چې خپله MVC څه شی ده، راوټینګ څه شي ته وایي، کنټرولرز څه شي ته وایي، ویوز د څه شي له خاطره استفاده کیږي، بیا کنټرولر بس کې ویو بیګ او ویو ډیټا موږ لرو چې هغه د څه شي له خاطره استفاده کیږي. بیا راتلونکي درسونو کې نور ټاپکس چې هغه موږ بیا ډسکس کوو. خو د نن لپاره به همدومره وي چې ASP.NET MVC څه شي ته وایي، د هغې پیټرن څه شی ده، څرنګه استفاده کیږي، راوټینګ څه شي ته وایي په ASP.NET MVC کې، ویوز څه شی دي او کنټرولر څه شی دي. نو موږ تاسو وایو چې ASP.NET MVC is an open source software from Microsoft. ASP.NET MVC څه شی ده؟ یو اوپن سورس سافټویر ده د مایکروسافت سایټ څخه. یعنې د مایکروسافت کمپنۍ چې کوم ده، کارپوریشن چې کوم ده، دا ASP.NET MVC جوړ کړی ده چې دا اصل کې د ویب ډیولپمنٹ یو فریم ورک ده چې هغه کې کوم فیچرز دوی سره جوین کوي، کوم فیچر دوی کمباین کوي چې هغه ماډل ویو کنټرولر ده. څنګه موږ لیکو چې ایټس web development framework combines the features of MVC. MVC stands for what? MVC د څه شي مخفف ده؟ موږ وایو چې model, view او controller. ښه، نو موږ تاسو په دې وپوهېدلو چې MVC یو اوپن سورس سافټویر ده، د مایکروسافت شرکت لخوا جوړ شوی ده. په MVC کې موږ کولی شو چې ویب ډیولپمنٹ وکړو، یعنې ویب سایټس، ویب اپلیکیشن جوړ کړو. موږ دا اصل کې یو فریم ورک ده چې دا هغه کوم فیچر چې دې کې موجود دي هغه کمباین کوي. مثلا کوم فیچرز، ماډل، ویو، کنټرولر، دا اصل کې دا درې واړه یو فیچر دی، خو دا اصل کې ارکیټیکچر ده. یعنی دا یو ارکیټیکچر بیس باندې مخته راځي چې دا درې واړه کله کمباین شي نو دا دې نه یو ارکیټیکچر جوړیږي چې موسټلی یعنی په ننني عصر کې داسې یو پلیټفارم ده چې هغه بیسټ ټیکنیک چې موږ سافټویر ډیولپمنٹ کې لرو چې هغې ته اجل ډیولپمنٹ وایي، هغه په ASP.NET پلیټفارم کې موږ استفاده کوو ASP.NET MVC کې. اوس MVC ارکیټیکچر یا د MVC پیټرن څنګه کار کوي؟ صحیح ده؟ لکه ماډل، ویو، کنټرولر څنګه خپل منځ کې کمیونیکیشن لري او څنګه کار کوي دوی. اوس راځو ډایګرامټیکلی ښیو چې امسپینټ کې ګورو چې ASP.NET MVC کې دا پیټرن یا د ارکیټیکچر څنګه مخته ځي چې کله یو کلاینټ ریکویسټ کوي، څنګه د ارکیټیکچر کار کوي. فرض که دا
زمونږ او تاسې څه سو یو کلاینټ سو صحیح دا زمونږ او تاسې کلاینټ سو टेक्स्ट साइज कुछ नहीं को सही ده دا زمونږ او تاسې کلاینټ دا کلاینټ ریکویسټ کوي صحیح ده کلاینټ چې کله ریکویسټ وکړي نو طبعا د ویو ترو باندې چې کله یو براوزر کې یو څه شی وپاري نو هغه ویو د حاصل کړي چې یوزر انټرفیس د هغې په ترو باندې چې کله ریکویسټ کوي نو دا ځي چېرته کنټرولر ته صحیح ده دا ریکویسټ راځي کنټرولر ته څنګه دا ریکویسټ کېږي دلته وایو چې د کنټرولر نوم نه استفاده کېږي او اکشن مونږه په نور په اس پی ډاټ نیټ او سی شارپ په دې کې مونږ ورته څه شی وایو میتودز یا فنکشنز وایو صحیح ده دلته چې کله براوزر کې ریکویسټ کېږي چې وروسته به مونږ وایو چې کله مونږ یو کنټرولر جوړ کړو او هغې کې مونږ یو اکشن ولرو یعنی په ام وي سی کې مونږ فنکشن نوم ډېر نه ذکر کوو هغې ته مونږ څه وایو اکشن میتود وایو یعنی اکشن ډېر استفاده کېږي نو د کنټرولر او اکشن په واسطه باندې څه کېږي دا ریکویسټ راځي دلته صحیح ده چې کنټرولر کې چک کېږي چې آیا دې کنټرولر کې دغه اکشن شته که نه کنټرولر نیم او اکشن کوم ریکویسټ چې راځي هغه چک کوي آیا دغه ویو په کم کنټرولر پورې او دې کنټرولر کې کم اکشن ده چې دې پورې اسوسییټډ ده او هغه ریکویسټ موږ ته ریسپانس راولېږي بیرته سرور له طریقې نه ښه اوس کنټرولر څه کنټرولر راځي ماډل ته صحیح ده ماډل اصل کې کوم بزنس لاجک چې موږ استفاده کوو یا کوم انټیټیز چې موږ کریټ کوو نو هغه په ماډل کې وي یعنی بزنس لاجک مطلب دا ده چې ماډل زموږ او تاسې کمیونیکیشن کوي له ډیټابیس سره صحیح ده ماډل له ډیټابیس سره کمیونیکیشن کوي چې کله دا کمیونیکیشن وشو نو دا بیرته ریسپانس ورکوي کنټرولر ته چې هو دغه کنټرولر بیس باندې موږ ته څه شی ده ډیټا موجوده ده صحیح ده نو د ماډل نه ریسپانس ځي کنټرولر ته کنټرولر بیا څه کوي کنټرولر راځي ویو سره صحیح ده کنټرولر ویو کې ریسپانس چک کوي بعد له هغې نه بیا ویو چې کوم ایچ ټي ایم ایل رینډر کړی وي هغه هم بیرته ریسپانس ورکوي او بالغه بیا څه شی کېږي بالغه کلاینټس ته ډسپلی کېږي چې دغه ډیټا د ډیټابیس څخه راوچته سوې ده او کلاینټ کې بیرته ډسپلی شي صحیح ده یوزر انټرفیس کې نو په لنډه توګه درته وایم چې کله کلاینټ ریکویسټ کوي نو زی کنټرولر کې چک کېږي سپیسیفیک کنټرولر چک کېږي د هغې اکشن چک کېږي دغه اکشن په واسطه باندې بیا زی ماډل سره کمیونیکیشن کوي چې آیا ته دا ډیټا ماته فچ کولی سې او که نسې کولی هغه بیا زی ډیټابیس سره وصل کېږي ډیټابیس سره کمیونیکیټ کوي یعنی بزنس لاجک ده بعد هغې نه کنټرولر ته ریسپانس ورکوي کنټرولر راځي ویو ته ویو کې ګوري چې څه ډیټا پرووایډ شوې ده او که نه ده شوې نو بعد هغې نه ویو چې ده ایچ ټي ایم ایل ډیټا څه شی کې ټول رینډر کوي او کلاینټ ته بیرته یوزر انټرفیس کې زموږ ټوله ډیټا ښودل کېږي دا د دې پیټرن ده چې په دې قسم باندې کار کوي اوس موږ او تاسې ګورو چې یو نیو اپلیکیشن جوړو چې هغې کې مخ ته ځو بیا ګورو چې دا اپلیکیشن څنګه کار کوي راځو ویژوال سټوډیو 2019 اوپن کوو کریټ نیو پروجیکټ ورته اصل کې کنټرولر څه شی ده کنټرولر څه ده
یو مین پارت ده، یو ضروري یونټ د اسپی ډاټ نټ ایم وی سی اپلیکیشن ده چې دې کې اکشنز موجود دي. صحیح ده؟ چې هغه کلاس ده کنټرولر اصل کې یو کلاس ده چې هغې کې فنکشنز او میتودز چې کوم دي دا موجود دي چې په ایم وی سی کې موږ د اکشن نوم نه استفاده کوو چې دې کې اکشنز دي. چې کله ریکوست کنټرولر ته ځي نو هغه څه شی کوي له ماډل سره کمیونیکیټ کوي، لاجیک او ډیټا اکسس سره بعد له هغې نه څه شی کوي ویو ریټرن کوي او هغه ویو بیا کوم ډیټا چې جنریټ کیږي هغه ریسپانس چې جنریټ کیږي نو بعد له هغې یوزر ته ښودل کیږي. راځو ویب بخش استفاده کوو، اسپی ډاټ نټ ویب اپلیکیشن فریم ورک استفاده کوو. تاسو کولی شئ دلته ورته ایم وی سی پارت 1 سمه ده یو نوم ورکوئ. کوم فریم ورک نه استفاده کوئ نو لیټسټ فریم ورک څه شی ده 4.6.1 ده او چیرته تاسو کولی شئ دا سیف کړئ دا ډیټا. نو اوس څه شی کوو مونږه اوکې کلیک کوو. دا د ایم وی سی اپلیکیشن مونږه اوس مونږه ایمټي نه اخلو، مونږه ټمپلیټ کریټ کوو چې هغې کې بعضې فولډرې بعضې پیجز آلریډي موجود دی چې بیا هغه وکولی سو مونږه ایکسپلین کو. چینج اتنټیکیشن باندې کلیک کوو. چینج اتنټیکیشن مطلب څه شی دلته نو اتنټیکیشن انتخابو چې ایکسټرا کوډز جنریټ نه کړي په بیک کې، نو دې ته ضرورت نشته ده نو ځکه نو اتنټیکیشن مونږ استفاده کوو. وروسته بیا تاسو کولی شئ چې ویب فارمز استفاده کوئ، ویب ای پی آی استفاده کوئ، ایم وی سی یا اسپی ډاټ نټ کور نه استفاده کوئ. نو دلته تاسو انتخابولی شئ چې ویب ای پی آی، سنګل پیج اپلیکیشن، ازیور اپلیکیشن، ازیور موبایل اپلیکیشن. ازیور بیا وروسته درسونو کې موږ تاسو وایو چې دا د کلاود له خاطر استفاده کیږي، کلاود ډیولپمنټ ته. اوکې نو موږ سره ایم وی سی پارت 1 په نامه باندې اپلیکیشن راغی او په همدې نوم موږ سره سلوشن ده. ښه اوس دې کې تاسو مختلف فولډرونه ګورئ چې اپ ډیټا، اپ سټارټ ته چې ایم وی سی کې هم موږ همدا شیان درلودل. بیا کنټرولرز د ماډل ده او ویوز ده. کنټرولرز کې ګورو چې د هوم کنټرولر په نامه باندې موږ سره کنټرولر جوړ شوی چې هغې کې موږ ډفرنټ آکشنز لرو. اوس دا انډکس دلته څه شی دی یو اکشن ده چې نظر اسپی ډاټ نټ ته که وګورو نو موږ ویلی شو چې انډکس یو فنکشن ده، دلته یو میتد ده. اباوټ هم همداسې یو میتد ده، یو فنکشن ده. نو په یو کنټرولر کې ملټیپل څه شی دی فنکشن موجود دي، ملټیپل اکشنز موجود دي چې موږ وروسته بیا وایو چې کنټرولر څنګه موږ کریټ کولی شو، له هغې نه څنګه استفاده کوو موږ. بیا ماډلز لرو چې دا بزنس لاجیک له خاطر استفاده کیږي، ډیټا اکسس له خاطره. ډیټا اکسس له خاطره په دی چې ډیټابیس سره موږ وصلیږو او د هغې نه موږ ډیټا ریټریو کوو، فچ کوو، نو هغې ته موږ ویلی شو چې ډیټا اکسس یعنې بزنس لاجیک له خاطر استفاده کیږي. بزنس لیئرز جوړو بیا موږ کمیونیکیشن کوو ډیټابیس سره. سمه ده؟ اوس لرو څه شی ویو. ویوز کې ګورو چې د کنټرولر کم نوم چې ده د هوم په نام باندې نو د هغې بیس باندې دلته فولډر جوړیږي چې کله په کنټرولر کې څومره فنکشنز څومره اکشنز تاسو ولرئ او د هغې په نام باندې ویوز جوړوئ، اټومیټیکلی د سیم کنټرولر نیم په نام باندې یو فولډر جوړیږي چې دا ویوز د دغه کنټرولر پورې څه شی دي موجود دي. اوس په دې تاسو وپوهېدلی چې ویو، کنټرولر او ماډل د څه شي له خاطره استفاده کیږي. شیرډ کې بیا موږ ګورو چې رزر سینټکس او لیاوټس کې بیا موږ ګورو دلته لیاوټس داسې مطلب ورکوي لکه اسپی ډاټ نټ کې چې موږ ماسټر پیجز استفاده کوو نو د هغې لپاره دا څه شی کیږي استفاده کیږي. بیا وروسته ګورو چې دا څنګه موږ کسټمایز کولی شو، څنګه تغییرات پکې راوړلی شو. اوس راځم زه دا اپلیکیشن رن کم
نو ګورو به چې اصل کې یو آر ال څه شی ده کنټرولر او اکشن باندې ماپ شوي دي په ام وی سی کې یو آر الز کنټرولر او فنکشن پورې ماپ دي تړلي دي مونږه براوزر ماکسیمایز کوو ګورو چې مونږ ته ماکسیمایز سیکشن کې وښیي ښه نو دا مونږ سره څه شی ده د ام وی سی یو ویب اپلیکیشن د ډیفالټ ټمپلیټس دی په سپیډرنټ ام وی سی کې مونږ هغه استفاده کوو سمه ده اوس که چېرته مونږ وګورو څنګه مونږ د مخکې وویلې چې کنټرولر او اکشن څخه استفاده کیږي اوس خو ډیفالټ هوم کنټرولر او انډکس اکشن رن شوی دی که چېرته مونږ دلته ولیکو چې هوم د کنټرولر نوم او اکشن نیم څه شی ده انډکس دا رن کوو نو هم هماغه سیم پیج مونږ ته څه شی کیږي رن کیږي اوس که چېرته ولیکو اباوټ په نامه که چېرته مونږ یو اکشن ولرو نو اباوټ به مونږ ته رن کیږي ګوره اباوټ پیج مونږ ته اوپن شو چې مونږ وایو چې یو آر ال آر ماپډ څه شی مونږ دلته لیکو in MVC URLs are mapped to controller action method controller and action method صحیح ده تاسو ولیدل چې هوم د کنټرولر نوم ده او اباوټ څه ده د اکشن نوم ده اکشن میتھډ نوم ده دا موږ سټاپ کوو راځو ګورو هوم کنټرولر کې موږ سره څه ده اباوټ په نام باندې یو اکشن میتھډ موجود ده سمه ده بیا د هغې کوم ټیکسټ چې براوزر کې ډسپلی کیږي هغه د ویوز جنریټ کیږي دلته فرض که اباوټ ویو ده نو دلته چې کوم انفارمیشن دی هغه په براوزر کې به تاسو ته جنریټ کیږي چې کله د ویو په واسطه رینډر سي نو څنګه دا یو آر الز کنټرولر ته ماپ کیږي څنګه کیږي چې دا یو آر ال چې کوم براوزر کې مونږ استفاده کوو دا اکشن او کنټرولر ته څه شی کیږي ماپ کیږي نو د دې جواب څه شی ده راوټینګ ده که چیرې تاسو نه څوک پوښتنه وکړي چې how URL are mapped to controller action method نو ریسپانس کې به څه شی ورته لیکئ ریسپانس کې به ورته لیکئ چې ASP.NET routing نو راوټینګ کانسپټ استفاده کوو صحیح ده اوس راځو ګورو چې راوټینګ چیرته ده او هغه مونږ ایکسپلین کوو راځو اپ سٹارټ د راوټینګ ډاټ کانفیګ کلاس اوپن کوو صحیح ده راوټینګ ډاټ کانفیګ کلاس مونږ کله اوپن کوو نو نیم څه شی ده ډیفالټ ده مونږ او تاسې یو آر ال ګورو چې دې کې کنټرولر نیم ده اکشن ده او آی ډي ده صحیح ده ښه اوس کنټرولر ډیفالټ څه شی رن کیږي هوم ده انډکس اکشن میتھډ ده او آی ډي چې ده دا آپشنل پارامتر ده یعنی آی ډي مونږ د څه وخت کې استفاده کولی سو فرض که مونږ کیوري سټرینګ په اس پی ډاټ نیټ کې لرو هغې نه استفاده کوو مونږ یا همداسې بل پارامترایز اکشن میتھډ مونږ ولرو نو هغې لپاره آی ډي مونږ سیټ کولی سو خو دلته اوس فعلا آی ډي آپشنل ده اوس که چیرې فرض که زه دا چینج کوم اباوټ ته نو څه به واقع کیږي صحیح ده زه دا راځم فرض که هوم کنټرولر ده او زه اپلیکیشن رن کوم کنټرولر هوم و
خو اکشن میتود موږ چینج ک اباوت ته. اوس ګورو چې آیا ډیفالت اباوت صفحه خلاصیږي یا کوم بل صفحه خلاصیږي. ګوره ډیفالت کومه صفحه موږ سره اوپن شوله؟ د اباوت صفحه موږ سره اوپن شوله. نو دا څه شی ده؟ دې ته راوټینګ وایي. چې کله یو آر ایل ماپ سي په اس پی ډاټ نیټ کې څه شی ده؟ یو آر ایل راوټینګ سره څه شی کېږي؟ ماپ کېږي په کنټرولر او اکشن میتود په واسطه باندې. صحیح ده؟ چې کله یو یو آر ایل کنټرولر او اکشن ته ماپ شي نو د څه شي په واسطه ماپ کېږي؟ د راوټینګ په واسطه باندې. صحیح ده؟ چې موږ تاسو ولیده چې راوټینګ موږ څنګه استفاده کوو او څنګه سیټ کولی شو. سمه ده؟ نو دلته تاسو کولی شئ بیرته دا سټاپ کړئ او دلته کولی شئ بیرته انډکس میتود ورکړئ. سمه ده؟ اوس دا خو یو آر ایل راوټینګ شو چې موږ وایو چې د کنټرولر او اکشن په واسطه باندې موږ یو پیج رن کوو او هغه یو آر ایل چې کله رن سي، کوم یو آر ایل چې موږ کروم یا هر یو براوزر کې موږ ورکړی یا ادرس بار کې، نو هغه د راوټینګ په واسطه باندې څه شی کېږي؟ ماپ کېږي کنټرولر او اکشن ته. ښه، اوس یو سمپل اگزامپل استفاده کوو د آی ډي له خاطره چې آیا آی ډي آپشنل ده او که نه ده. اوس فرض که راځم د دې ټایپ چینجومه سټرینګ ته. سمه ده؟ دې ټایپ مې چینج کړه سټرینګ ته. اوس زه ورته وایم چې آی ډي از فاصله آی ډي پارامیټر استفاده کوو string id. سمه ده؟ ګورو د اپلیکیشن رن کوو. ښه، اپلیکیشن مونږ سره څه شی سو؟ رن سو. سمه ده؟ نو اوس مونږه کولی سو چې هوم او انډکس استفاده کوو. خو څه شی ده؟ آی ډي آپشنل ده که نه. اوس تاسو کولی سئ فرض که آی ډي 10 آی ډي از 10. سمه ده؟ آی ډي ورکوئ مثلا 25. نو دلته اصل کې دا څه شی ده؟ آپشنل ده. نو ځکه موږ کولی شو چې یو آی ډي ورکړو چې د هغې استفاده څه وخت کې کېږي چې کله موږ کیوري سټرینګز وغیره ته موږ ضرورت ولرو. بل اگزامپل فرض که زه چېرته راسم او دلته ولیکم چې آی ډي او بل query string ورسره join کم plus request dot query string. سمه ده؟ query string کې مثلا مونږ لیکو چې name. صحیح ده؟ دا څه شی سو؟ یو query string شو. سمه ده؟ query string سو مونږ سره. اوس مونږ رن کوو چې query string مونږ څنګه په یو آر ایل کې سیټ کوو. که څه هم دا آپشنل ده خو باید ځان پرې پوه کړو چې څنګه موږ د آی ډي سیکشن څخه استفاده کولی سو. هوم کنټرولر او اکشن میتود دی نه خو موږ استفاده وکړو. اوس زه راځم ولیکم چې هوم کنټرولر او انډکس آی ډي از دا شی. اوس زه څه شی کوم؟ کیوري سټرینګ استفاده کوم. مثلا آی ډي له خاطره لیکم چې لس او کوشن مارک موږ تاسو اس پی ډاټ نیټ کې هم ویل چې د کیوري سټرینګ له خاطره سوی. کیوري سټرینګ نوم زمونږ نیم ده او نیم کې مثلا څه شی ورکوم؟ فرمان الله. صحیح ده؟ آی ډي 10 او کیوري سټرینګ فرمان الله. سمه ده؟ نو په دې طریق باندې تاسو کولی شئ چې مخته لاړ شئ او وګورئ چې څنګه له دې نه استفاده کیږي. سمه ده؟ اوس راځم یو سمپل ویو تاسو ته څه کومه جوړوم. یو نیو اکشن جوړو په هوم کنټرولر کې. اول یو اکشن جوړو پبلک صحیح اکشن ریزلټ
فرض کا شو په نامه باندې return view سمه ده. اوس دا اکشن یا فنکشن منګه جوړ ک نو دې باندې رائټ کلیک وکړئ دا هوم کنټرولر پورې مربوط ده. نو ویوز کې څه کوم هوم فولډر ته پام دی نو ما فولډر لاندې یو ویو جوړ شي اډ ویو صحیح ده. شو نور څه کوم تغیرات نه راوړو ورته وایو اډ وروسته بیا وایو چې without model او with model وغیرہ create empty دا شل خاطر استفاده کیږي partial view څه وخت مونږ استفاده کوو نو دا به وروسته مونږ explain کوو. add دا view مونږ سره اضافه شو سم تاسو کولای شئ دا h1 کړئ او دلته راسئ مثلا ډیف کې بعضې ایکسپلینیشن ولیکئ مثلا ویلکم ټو ASP.NET MVC ټوټوریل هر څه ته کولی شئ او از اگزامپل دا ما ولیکه رن دلته ګورئ چې د شو په نامه باندې یو ویو جوړ شو سمه ده. چې کوم اکشن جوړ شي نو د هغې اکشن باندې رایټ کلیک کوئ اډ ویو چې کله وکړئ د هغه ریلیټډ فولډر کې څه شی کیږي ویو کریټ کیږي صحیح شو. نو دا طریقه چې څنګه مونږه اکشن جوړولی شو وروسته بیا وایو چې مونږ کنټرولرز څنګه کریټ کوو او ماډلز څنګه کریټ کوو.